جنان اللي يختار لرا شجرانا ما طولك يختار دير جلالي دينا كما خمي ما وها خبي كم جرانا بوزا مبريكا جي بطا ما يلي دما دير زيادة مننا ويس سليشي قدر من دو كتون كو دا خيست ستوري دا با منغ ستاسو دا پار بار بار را غوالو خوشحال را توسي دو کتن کو د پختونخوا په ستورو کې ما سره داسې ښایسته ستوری دی چې تاسو به په ډېرو چینلو باندې کتلی وي په ډېرو سوشل میډیا چینلو باندې به تاسو کتلی وي زه ویم چې نوم یې په خپله دې واخلي نو ښه به وي نوم دې څه دی سالار خان سالار خان دا راته ووایه چې نن دې پیرډای سیټي کې کوم پروګرام دی نو ته دې دا چا راغوښتې افسر افغان راغوښتې او ته به په دې کې نن څه وایې شیرونه نمونږ تم یو شیر وایه کنه خدای د بلال دی او ځان د برکت د دې سپینو نمخ کې دغه تور جنت ته بوزا هغه که څنګه تا کړي مالې سزا را کا زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوزا وا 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 او دټه پیرا تا وکا جنان لوی اختر لرا شګرانا ما پوڑکی اختر ڈیر جڑلی دینا کما خمی موہا خوبی گم گرانا پوزا میں پریکا چی پتا مینی دما ڈیر زیادہ مننا ویس سڑیشی قدر مندو کتن کو دا خیست ستوری دا با منگستاسو دا پر بار بار را غوالو خوشحال راتاو سے